Let's about modal auxiliary verb. Modal auxiliary verb ba د active voice نه passive voice ته څنګه چینج کوو نو دا په دې لیکچر کې تاسو ته ډیر کلیر شي. modal auxiliary verb چینج کوو on the basis of WH words یا phrase په بیس باندې چې هغه interrogative sentences چې کوم دي دا به موږ د active voice نه passive voice ته څنګه چینج کوو نو په دې کې به تاسو ته ټول tenses کلیر شي. راځي په دې فرست سټرکچر کې چې کوم دی دا زموږ سره د پرفیکټ والا سټرکچر دی نو د هیو والا سوري ډبلیو ایچ ورډ به موږ په دې کې فرست اپ والا ولګو یا پریس موډل اگزیلری ورب دی بیا سبجیکټس دی بیا بیس فارم اف د ورب دی بیا اوبجیکټ دی کلیر په کوم کې چې زموږ سره موډل اگزیلری ورب راځي خو سره راځي موډل اگزیلری ورب زموږ سره بیا د دې سټرکچر تاسو د کنټنسز کې تاسو کلیر کوم WH word phrase په پیسي وایس کې پم راځي بیا موډل اگزیلری ورب دلته موډل اگزیلری ورب راغلی بیا سبجیکټ دلته سبجیکټ دی خو دلته بیس فارم اف ورب دی دلته به سبجیکټ نه بعد بی لګوي کلیر مای ریډ کلر کې تاسو شو کړی بیا پاس پارټیسیپل دی دلته بیس فارم دی دلته پاس پارټیسیپل ولګي دلته ابجیکټ دلته پم اوبجیکټ لګي دلته کوېسچن مارک دلته په انګي کوېسچن مارک خو دلته چې کوم دا روس چې کوم دی سبجیکټ اوبجیکټ چینج پروناون چینج او د بای اضافه دا چې کوم دی دا به پکې کیږي د سټرکچر تاسو ګورئ دا اولنې سنټنس چې کوم دی دا به تاسو ته نورم کلیر شي چې دا به موږ څنګه چینج کوو نو راځئ چې ډبلیو ایچ ورډ باندې د دوه سنټنسو ته وګورئ فرست اف آل چې کوم دی ډبلیو ایچ ورډ ولګو خو دلته پریز هم تاسو شی لګولی لکه مطلب هاو لانګ شو هاو فار شو هاو مچ شو نو دا پریز شو کله چې دوه ورډز باندې کنزیسټ یا پریز ویل کیږي صحیح شو یا د دوه سی وای خو چې کمپلیټ سنس نه ورکوي کلیر بیا دې په موډل اگزیلری ورب کو موډل اگزیلری ورب تاسو ویلی کو شلی کو کینی کو کوډی کو وډی کو می کو مایټی کو هر څه هغه به ولګوي بیا په سبجیکټ ولګوي بیا بیس فارم اف د ورب ولګوي بیا په څه ولګوي اوبجیکټ ولګوي په ان کې کوېسچن مارک دلته به په پیسي وایس کې هم دبلیو ایچ ورډ مخکې بیا موډل اگزیلری ورب بیا پسې سبجیکټ خو دلته چې په دې کې موږ چې کوم اوبجیکټ لګاو هغه بدل ته منګه ایز ا سبجیکټ یوز کو هغه نه بعد به بی و لګاو بیا بر پاس پارټیسیپل ولګاو ریټن دی رائټ پاس پارټیسیپل ریټن دی نو دا به ولګاو و دلته شي دی نو دا به هر ته چینج کو پروناون چینج وکاو خو د دینه مخکې چې کوم دی د بای اضافه وکاو خو دلته هی وی دا به هم ته چینج کو دلته دی وی دا به دیم ته چینج کو نو تاسو باندې د سبجیکټ اکارډینګ ټو سبجیکټ دا چینجز کوئ کلیر دا به ټولو پیسې وایس کې کیږي خو یو خبره ځین کې کیږي چې سنې ډبلیو ایچ ورډ دي چې هغه د دې رول نه وایلیشن کوي او هغه صرف هو دی چې هو اکثر زموږ سره سنټنس کې راشي نو دا مونږه کنفیوز چې دا اوس د سټرکچر په بیس باندې چینج کیږي نو دې سره به اوس څه کوو نو د دې او دا داسې زده کوي د سټرکچر نه علاوه دا به څنګه زده کوو چې who writes a letter نو دا هو زموږ سره ډبلیو ایچ ورډ دی writes a letter present simple tense دی نو دا به څنګه چینج کوو نو دې لپاره رول دا دی چې دا به دا هو به موږ بای هوم ته چینج کوو او دې کې به د پریزنټ کنټینیوس ټینس هیلپینګ ورب ولګو ایز شو بیا بدل تر ابجیکټ بدل د سبجیکټ ولګو او د دې رائټس پاس پارټیسیپل ولګو ریټن او ان کې به کوېسچن مارک ولګو دا به صرف د دغه رول نه وایلیشن کړی دي نو دا به تاسو دا شي ځکه چې هو به څه ته چینج کیږي بای هوم ته بیا هو روټ ا لیټر نو دا پاس سمپل ټینس دی نو دا به بای هوم واز نو په دې کې به د پاس کنټینیوس ټینس هیلپینګ ورب لیکي دې کې به پریزنټ کنټینیوس ټینس هیلپینګ ورب لیکي ا لیټر دا سبجیکټ بدلته ایز ا سبجیکټ ولګي او دلته به د دې پاس پارټیسیپل ولګي کلیر نو د رائټ روټ پاس پارټیسیپل سره ریټن اوکې او په ان کې کوېسچن مارک دي نو دا و دې ته دا په ځین کې کیږي چې دا تاسو د سټرکچر په بیس باندې چینج نه کړئ نو دا به داسې سیپریټلی زده کړئ کلیر اوس ماډل اگزیلری دی او پاس پام پکې لګېدلی نو په هغه کې د ټول ناول مونږ پازیټیو سنټنسز کو چې پازیټیو سنټنسز به په موډل اگزیلری کې د ایکټیو وایس نه پیسیو وایس څنګه چینج کوو نو موډل اگزیلری ورب دار سبجیکټ دی بیا موډل اگزیلری ورب شو بیا هیو شو بیا پاس پارټیسیپل شو بیا اوبجیکټ شو دلته به وایي کو سبجیکټ موډل اگزیلری ورب هیو بین پاس پارټیسیپل او اوبجیکټ صحیح شو بیا دې سنټنسز تاسو وګورئ لږ کنسنټریشن ورکړئ چې دا موږ څنګه چینج کړي دي دلته سبجیکټ زموږ سره فرست دی بیا موډل اگزیلری ورب چې کوم دی زموږ سره شوډ هیو دی یا ووډ هیو دی یا هر څه چې نو هغه نه بعد بیا زموږ سره پاس پارټیسیپل بیا اوبجیکټ دی
نو دلته object زموږ سره د police دی، نو دلته به دا as a subject ولګو په passive voice کې. دلته به څه ولګو؟ as a subject ولګو. او should have دی دلته، نو د دې سره به د been اضافه وکړو، should have been به شي. بیا called by you، نو یو به په passive voice کې د یو subjective objective کې چې کوم دی سیم دی یو دی، نو کو subjective کې سیم یو دی او objective کې چې سره هغه یو دی، نو دا به تاسو څه د چینج کوي دا سه د یو نه مخکې به by اضافه وکړئ. د structure په بیس باندې ما دا چینجز وکړو. کلیئر؟ اوس راځو he must have posted the letter. he must have posted the letter. نو دا لیټر بدل ته موږ پدې کې as a subject پوت کو. کلیئر؟ بیا بسو کو must have been، دا must have د نه سره been اضافه وکړو. must have been posted by him، نو د هی دا وسته چینج شي هم ته ور دینه مکه ور by اضافه وشي. subject object change، pronoun change او past participle دا د passive voice ایو سره چې دا تاسو ته یادې must. اوس نیگیټیو سنټنسز دي دا موږ څه ته چینج کوو passive voice ته. نو د WH اوس په دې کې موډل اکسیلری ورب په بیس باندې دا چینجز کو. دې لیکچر کې دا لیکچر چې څومره بیس دی دا په موډل اکسیلری باندې بیس دی، نو دا تاسو ته چې کلیئري. اوس راځو نیگیټیو سنټنس ته. سبجیکټ موډل اکسیلری وربس، بیا د موډل اکسیلری ورب نه بعد ناٹ، بیا هیو، بیا پاس پارټیسیپل، بیا آبجیکټ لګول دي. اوس څنګه سبجیکټ دی موډل اکسیلری ورب شو، موډل اکسیلری ورب نه بعد ناٹ، دلته هیو دی، دلته هیو نه بعد دا هیو دی، دلته به هیو بین وکړي پوت کی. صحیح شو. بیا پاس پارټیسیپل، بیا آبجیکټ، بیا په ان کې فول سټاپ چې کوم دی پیریډ یا فول سټاپ ولګوي. د ټینس استا سنټنس دی دو سنټنس تاسو ګورئ د ایگزامپل نه تاسو ته کلیر شي. You should not have called the police. The police should not have been called by you. صحیح شو. He must not have posted the letter. The letter the letter must not have been called sorry دلته بس ولګي، دلته به posted ولګي، دلته بس ولګي، دلته posted by، دلته he دی، دلته he دی، نو دا به تاسو څه ته چینج کړئ، دا به he ته he به him ته چینج کړئ. کلیئر؟ The letter must not have been posted by him، نو دا چینجز به تاسو کوئ. اوس question sentences دي. question sentences ته به څه کوم؟ question sentence دا چې موډل اکسیلری با start of the sentence کې ولګوي، بیا به subject ولګوي، بیا به have ولګوي، بیا past participle ولګوي، بیا به object ولګوي، او په end کې چې کوم دی question mark پوت کوي. نو په passive voice کې به هم موډل اکسیلری د start of the sentence کې لګوي، بیا به subject لګوي، بیا به دلته چې have دلته have been لګوي، بیا past participle، بیا object، او په end کې question mark پوت کول دي. for example should you have called the police، should the police have been called by you، in key question mark. Must he have posted the letter? No. Must the letter have been posted by him? सही शो posted by him. Okay, दलता you दलता he बदलता मंग सस्ता चीन की him था. Must the letter have been posted by him؟ نو دا چینجز به تاسو ته. اوس انفارمیشن کوېسچن دی. انفارمیشن کوېسچن کې چې کله موډل اکسیلری ورب راغلی نو دا به څنګه چینج کوو. په دې باندې ما ځان د لیکچر هم ډیلیور کړی دی، لیکچر نمبر 5 دی آی تھنک څه دی. نو انفارمیشن کوېسچن چې کوم دی WH ورډ یا پریس فرست اف آل، بیا موډل اکسیلری ورب فرست، بیا سبجیکټ، بیا هیو، بیا پاس پارټیسیپل، بیا آبجیکټ، او په ان کې کوېسچن مارک. بیا به زمون سره WH ورډ پریس په پیسیو وایس کې، بیا موډل اکسیلری ورب، بیا سبجیکټس، بیا هیو بین، او بیا پاس پارټیسیپل، او بیا آبجیکټ، او په ان کې کوېسچن مارک لګول دي. صحیح شو. د ټینسز نه بتا سنټنسز نه بتا ست کلیئر شي. دی ایگزامپل نه when should you call the police، when should you call the police، د سټرکچر ته وګورئ دا شانتي ما لګولې WH ورډ می لګولې، به می موډل اکسیلری ورب لګولې، به می سبجیکټ لګولې، به می هیو لګولې، به می پاس پارټیسیپل لګولې، به می آبجیکټ لګولې، به ان کې می کوېسچن مارک پوت کړي. اوکې بس بیا دلته په پیسیو وایس کې ما دا شانتي کړي WH ورډ، بیا موډل اکسیلری ورب، بیا سبجیکټ، بیا هیو بین، بیا پاس پارټیسیپل، بیا بای، بیا آبجیکټ. اوکې when should the police have been called by her. The bal sentence ته ګورئ why should they have contacted us. نو دا به څنګه چیک کړئ، دا به
why should we have been have بسطة have been contacted by them دا به داسې چینج شي clear دا د modal auxiliary verb د active voice نه passive voice ته د changes او کوم rules چې کوم دی هغه پکې ټول موږ یوز کوو دغه طریقه شوه خو بیا هم څه مشکل وي نو تاسو تپوس کولی شئ کمنټس کولی